ابراہیم علیہ السلام لگیا دے زور کئی کہ دا بچے لال کم چڑے تا اللہ وی نبا لالے وہ سشو چاڑی اچھا تکڑو دے زمکے لے رو برولا بابا لا زور ورکا کنا تاکہ زور نشتا چاڑا تیرا کا کنا تاکہ چاڑا پسدا بچے زور لگوم چاڑا کار نکی چزمکے اغرزولا چاڑا وی اے خلیلہ استو منم کد اخپل رب جلیل منم تویلا لو اللہ وی دبالا اللہ دیر میرا منم زوی بچم شوق اللہ ثواب دمرا ورک لگا چزوی لال کری بدے ازمائش بچ شو زوی خدای بچ کو ثوابی ورک دا سی جب دنیا کے دا سی ثواب چاہنا دے گھٹے لے اسا پورا چازوی نہ دے لال کر نیتیو کو مضبوط نیت عظم قصدیو کو اللہ جر ولما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى اس بل امتحان را پیغمبران و ازمائشون ناشنا دی التے امتحان راغی نمرود پور کیوں غرزاو بل امتحان راغی دا وطن نے وستا بل امتحان راغی بی بی دا مصر بادشاہ پلارا کے اغبوتلا خدای تے بچ کڑا بل امتحان راغی دا دوارو بی بیانو جگڑا جوڑا شوا بل امتحان راغی بی بی دل تراوست سرد معشوم بچی پلق دق بیامان کے پریخاو دے اس بلا ازمائش راغی اللہ وطا وخوب کے وئی جدا زویر علال کا ازمائش و امتحان پسی امتحان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل زیاد تکلیفونا او پریشانے او ازمائشونا با پیغمبران راضی او بیا چاگی تا سوک نزدی ہوئی حدیث کے راضی جس سمر پا دین کے سخت و نزدے اگر مشکلات بڑے راضی اگر پریشانے بڑے راضی اللہ گناہ دا ندلتا ختم یا خیرت لدی پاک لے گل غوانی اللہ درجی دل دلتا بلند یا خیرت دی کامیاب رسول غواری نو دا دنیا دا والا والا تکلیفونا دا بدن بل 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 دا برازی فقبلہ حضور پاک فرمائی رازی با نو ازمائش داشو بچے ہے کہ نو بچے انی ارا فی المنام انی ازبحو کا خوب کستا زبحی نمی فانظر ماذا ترا بچے تا سوچو کا صدی خواہانا نو گولا چا اللہ حکمو کا دا مشوری در ضرورت پاکے نو و مشورہ صدا پارا کئی دے لکئی چے بچے میں سوئی کہ بچے غال ایک دی نو دا لالولو یو طریقہ دا او کہ نیک دی بلا طریقہ دا او ورطا پتم دا چی دا ما بچے دے سیل دے غال بیک دی دا اسمان فرشتو تا خیمہ چی دا ما بچی سر مشورہ کم انکار نکئی خوشتو بچے واہ واہ اگا بچے چی پتندی کے دا رسول اللہ مبارک رانا زلی گی او تسوئی یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین او دا دی نمخ کی روان کا بچے دا چی قربانی کم ٹھیک تا کنا بچے قربانی کونم قربانی دا دا مکے نہ ہوئستا دان سر چالم واغشتا رسیم واغشتا بی بی وطوی بی بی حاجرہ ابراہیم اسے کہ وی قربانی لازو لگا قربانی کا ورازو آئے ہائے بی بی تا پتہ نشتا کہ روانے کا شیطانی بی بی لرالا وی خبرے جزوی در تکم خواب ہوتا وی نا وی علالیہ یا قمقلا د ابراہیم غند رحم دل پلار او د اسماعیل غند خشتا نازول بچے دا بسنگ پلار علال کی وستا خاون وی چی ماتا اللہ ویلی دی وی چی اللہ و تویلی دی زرزر دے لال زلیلش لکی خوب سوداشتا کر چی دا کم اس وقت خلق غٹ شیطان وی دا غلط شیطان دا انسان پا شکل ناخکارا شو ابراہیم علیہ السلام تا وی دا بچے چتا بوزن اخو پی پیش ستا صغر گورا مکہ ودا کا خوب لیدے خوب باندې سے اعتماد دے ویزا پیغمبر ما تا دخبل خوب پتا دا گورا بچے مالانا خدای تا سوالو کا چی دا حکم دا تبدل کی در سکے معشوم بچے دے بچے اگر پوئی شو دی شیطان تے نوڑے دا مطلب دا چی دا خدا دا پڑھ کے رحم راولی او بچے پریو دا خدای حکم کے ناراستی راشی یو وکانی واغشتل شیطانی پی وشت بچے ویش پتا زمکن ناوی چی مخ کے لار اسماعیل علیہ السلام تراز بچے پلار پس روانے لالی پلار بزوی لال کی بیا ابراہیم غندے پلار و اسماعیل غندے بچے وی گورا لالی دے اوی خدای چی خدای ویلی دے انتا پاکی خوار چی سکے نکا نا پلار نا تختا خیر دے اللہ تب توبہ باسی ماپ پا دی کی مکاوا اغم کارنی واغشتل غزارے پیو کر دے خدای پا دازمکا زلیل وردن نک چی مخ کلار نو بیا وطا دا شیطان پا یو شکل بل راغی پڑھنبی دا غٹ انسان پا شکل پا دویم کے دا درمیانے انسان پا شکل اور پا آخرہ کے دا یو رکوٹ انسان پا شکل بیا ابراہیم علیہ السلام تا وسوسے اچھیں مخا مخوطی مکوا زوی سوک نا لالئی نیک بخت داننا دا غم مجوڑا وسادا تو باو باسا اللہ نے سوالو کا دا دا دا
داسې او دا بچی دا خشته بچی اسماعیل غوندې او چې حلال کې بیا په بوتو درځي بل بچی دې شته چې رحم وکړي راشي خدای دا څه د ازمایش د پاس ازمایش بیا کاڼي واغېستل بیا پې غزارو بیا په ځمکه خدای ور دننه بیا هلته چې اسماعیل علیه السلام بوته نو مشوره ورسره کوي بچې څه وکړمه یا ابت افعل ما تؤمر بابا چې څه حکم درته شوی دی او کېږي اکوه ستجدني ان شاء الله من الصابرین که د خدای خوښی ما به د صابرینو نه وموني زه به صبر کوم ډېره ښه ده بچې شاړې راواغېسته بوډا بابا د اسماعیل ابراهیم علیه السلام او اسماعیل غوندې خشته بچې او تابعدار بچې او نیازبین بچې دغه یو د دې وخیله بل نشته او د 100 کالو عمر کې تقریبا الله والا ورکړی 2 کم سل یا سل تقریبا د 100 کالو عمر کې خدای پاک ورکړی دغه یو دی بل نشته نه لور شته او نه زوی شته ښځه به څه وایي چې ابراهیمه زمانه دی بچې دې راوستم په بیابان کې دې راته پرېښود نو چې لږ لوی شو لما بلغ معه السعی 12 کالو ته ورسېد څو ته 12 خیر دی کې مفسرین په دې عمر کې ته اختلاف کوي خو 12 ته ورسېده دا بچې چېرته چاړه کېږي دا مور به څه وایي چې زما بچې دې څه که هاي هاي بابا ما چلاله نو مال الله سوخ په متړه ولی د اسمان فرشتې به تماشې لوس راځي وای بچې د جوړ په زور حلال کړی او اسماعیل د خدای حکم ته غاړه بستنو لا سوخ په ولو تل په زور حلال کړی نو مهرباني وکړه زما لا سوخ په متړه خو بچې داسې به چې سمې لو چاړه ته ګوتې کړې بابا یو کار وکړه لږ صبر وکړه بابا یو وصیتونه مې یو څه وویل داسې وکړه لاس پې مې وتړه ما خو یې متړه خو وتړه هسې نه چې زما په مری چاړه راکاږي او زما اختیار ختم شي ټوپونه شروع نه کړم او چې زه ټوپونه شروع کړم ستا لاس خطا نشي او د الله په حکم کې ناراستی را نشي بابا وتړه او بابا چاړه تېره کړه چې د الله حکم کې ناراستی را نشي دې ته د الله حکم وي او بابا ما چلاله نو زما سر لاندې کا سترګې او سټ مې برکا لاندې نه مې لال کا ممکن دا چې زما ستا سترګې سره مخامخ شي ته ما حلال نه کړې او ما نه جامې مخ کې وباسه کمیس مخ کې وباسه وروسته چې وباسې زما کمیس به شلېدلی بی نو زما نه مخ کې وباسه چې مور مې دو نه وایي چې ګنې په زور حلال کړی دی او جامې یې تشلولې دي او چې ما حلال کې زما کمیس په زما وینه کې ووایي زما مور ته به یو ورته به ووایي چې په جمدوني په صلاح دا کمیس ته ما ویستلی دی او د الله حکم و خیر دی صبر کوه صبر کوه د الله حکم قیامت میدان کې به سره ملاقات کوو قیامت میدان کې به ملاقات کېږي او که ډېره خفه زما دا وینه په دې کمیس پرته ده دا راله دا بویه به په دې پورې تسلي کېږي ورونو ډېر ګران کار دی الله خوشحالول ګران کار دی ځان قرباني کول د الله دپاره ډېر ګران کار قیامت پر ورځ اسماعیل هم ولاړ یم زه هم ولاړ یم زه به څنګه سترګې لګوم د الله سره د څه کړي دي د هغه نه زیات نیازبین خو نه یم د ابراهیم په زړه تېرېږي بس دې ته قرباني وایي ویې تړو کمیس یې ته وایست په دغه سپین خشته ښکلې